نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين صدق الله العظيم. سورة النحل سورلسم پارا شپږ شپیتم نمبر آیت دی. فمخی رکو کی اللہ پاک دا توحید دلائل بیان شو. اس پدی رکو کی ہم دا اللہ پاک دا توحید دلائل ذکر کی. اللہ جل شانہ فرمائی چی پدی سارو کی ہم ستاسو دا پارا عبرت پروت دی چی پدی باندی تاسو نصیحت حاصل کی دا اللہ پاک بندگی شروع کی. د دې سارو پکېډه کې د دوی د غوښانو او د وینې ترمنځ ستاسو د پاره خالص په تاسو د پاره پیدا کو. دا پیرا اوزی د غوښانو او د وینې د منځ نه، لیکن پدې کې نه د غوښانو سخون وی او ګډون وی او نپکی د وینې سګډون او رنگ وی. نو دا دومره صفا په د داسې دواړو ګنده ځایونو نه راویستل دا د یو الله جل شانه قدرت دی او دا د الله رب العالمین داسې نظام دی چې په مخلوقاتو کې دا قدرت د چا نشته چې داسې یو کار وکړي. هر ساروی چې پی ورکی دا غپی روزی دا دی دو زینونا، لیکن دی کی دا یو طرفنا یا دا بل طرفنا ہیس قسم خون رنگ وی ذائقہ بالکل نرازی. دا غوشانو پوی رنگ ہر سا بدل لی، دا وینی پوی رنگ ہر سا بدل لی او دا پیو بدل لی. او دا اللہ پاک دا سے قدرت چی دا سے خالص او صفا پہ تراوزی چی پاگی کے چرتم چتا خرابی پیدا نشول. اللہ پاک چی کم پہ پیدا کئی اگا خالص او صفا دی. او بیا اللہ جل شانہ فرمائی چی دا صفا مزیدار او ذائقدارم دی سائغا للشاربین سو کی چسکین و مزیدار پا طبیعت باندس کدیش تراخن دی چی سو کی اسکلی شو سو کی نسکی او خواگم ندی چی انسان اسکلی نشی. لیکن مثال شاد خواگی دی خو اسکلی نشی، مرچکی تریخ دی خو انسان سخوڑل اسکلی سکی نشی گرانی. دا مزیدار دی ذائقہ مزیدار. نو اللہ پاک دا پہ خالص پیدا کر. اغا مسئلہ بیا جدا دا چی انسانان پکی گڑن کئی گجران ماماگان پکی اوباچے او داسی برابر کر اللہ دے معافیو کی. حدیث مبارک کی راضی سوک چی دا ملاوٹ کی دا زماد امت ندے. نن مسلمانان بھی دا منزنو دا عباداتو بخیال ساتی چی پکور کی خوامی خساتینو پہ یا داسی برابر کری چی سڑے حیرانے چی دیکھے بوس اوباچو پر ناچو مغا دکان والا و گجر ماما برابر کری. حالانکہ دا گناہ کبیرہ دا حرام دی. خالص پہ خرسوا گران خرسوا خدا سمنا چی خالص پہ خرسیو چاہتوے کیلو دی اغل کم کیلو دام گوری حرام دی. دو کدا پیسے پورا لیو وزن کم ورکے لکا مخی او گجر نمی پیر اوڑا لگا بدغا شان چل گو پیسے بے پورا قسطے چی وزن بدیو کنو پی بکم. پدی باندے اللہ پاک دا شعیب علیہ السلام قوم حلاک کڑیو دغم حرام دی. خدا ہم حرام دی چی پی دی خالص ہو تو پکیو باچے
دم گناہ یا پکی مثال نور سیزونا چے پوڈر وغیرہ برابرے دا حرام دی اللہ دے مونگ مسلمانان دا دین اساتی نو اللہ جل شانہو دا یوالی دلیل دا خالص پہ پیدا کول بیا اللہ جل شانہو فرمائی چستاسو دا پارا میں کجوری انگور پیدا کڑی چھ دا غین تاسو زان دا پارا شراب جوڑوئی او خیسته دا خوراک دا پارا اغا تاسو خوری خدا پاغا وقتی چھ شراب حلالو نا اللہ پاک پر انعام یادی چھ دا نعمت چھ تاسو تا ملاوی او بدے کی دا عقل مند خلق دا پارا نصیحت او دلیل اللہ دا یوالی پو بیا اللہ جل شانو فرمائی چھ دا شاک تو دی مچیتا پزڑکی واچول چھ تا گرزا زان لکورنو جوڑوا پا غرنو کی زان لزے جوڑ کی نو کہ تاسو خیال کری نشاتو دا مچے زان لپا غر کم گبین واچی اونا کم زان لگبین واچی او دا انسانانو پا آبادے کم زان لے چکم زے انتخابو کو اللہ پاک و تزرکی چولی چی دل تزان لمزیدار کورنا جوڑ کا او سنگ کور جوڑائی دیر پا نقشہ او پا ترتیب سرا داد اللہ جل شانہو نظام دی چی یو مچیلے دمرا سوچ او فکر ورکڑی دی وغزال انتظام کی او بیا اللہ جل شانہو فرمائی چی دی مچے تمنداوی چی تگرز پا دی میوجاتو کی زان دین اخبل خوراک پورا کوا او پا کم لارا چی زین استاد پار لار برابر دا دا مچے کا تاسو گوری پا گلونو باندی کینی زان لدین رسم باسی و تو گوری پا دی نپیگی چی دین دی مچے سو اخوار پا گل باندی ناس دی مچے پاسی خطا تا کمی نمخصوصی جاگی تا اللہ رزق تی ورکو خستا پا رزق کی کمی گوری رانگی تا یو اللہ پاک ورکی او بیا اللہ جل شانہو فرمائی چی دی مچے چی کم خوراکو کو داغین تا تا دا سی رزق در کو چاگا شہد دی او پدے کے در دیرو بیمارو شفا دا ملاویگی دا مچینا خوریسو او کئیسو دے انسان دا فیدی رزق و تا اللہ ورکی او تا تشاد مزیدار دا اللہ پاک نعمت در کئی دام دا عقل مند خلق دا پارت دلیل او بیا اللہ جل شانہو دا خپل وحدانیت دلیل وئی چھ تاسو میں پیدا کی پا دنیا کی جندر کو بیا با تاسو زوفات کو پا دے کے بعض خلق داسی چھ کمزور عمر تو رسیگی لکا معشوم والی تو واپس لارشی چھ پس باندی پیگی نا بعضی پزوانے کی وفات چھ او بعضی پا معشوم والی کی و بعضی داسی حال تو رسیگی داد اللہ جل شانہو نظام امام اکرم رحمت اللہ علیہ فرمائی چکم سڑی دا قرآن کریم حفظ کی اللہ پاک بدی دا سے عمر نساتی چی دا تا خبر پتن لگی چی ما سووی لیکن آخرہ کی دماغ کار پریدی دا سے حال با اللہ پاک دا قرآن کریم پا حافظ باندے نراولی او تاسو مشاہدہ دا علماء سمر بوداگان شی خود دماغ یہ ٹک اسم تاسو حقانیت تلال شی زمان استاد دی دیر بابا جی سے دامت برکاتو داغو عمر دی تقریباً پا دی وقت کی 93 کالا او سم دا حدیثو دا کتاب درس کے دماغ ٹھیک دی او عام طور چی انسان دش پیتو یا کار نووڑی حافظ سمر کمزوری شی نو برکت دا علم دی اللہ پاک دی من اوتا سو ڈولتا علم سرد عمل نصیب کی نو فرمائی وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً او یقینا دستاسو دا پارا پسارو کی عبرت او نصیحت نسقیکم منسکو پتاسو باندی مما دا غسنا فی بطونی چی دی پدی گیڈو دا دی سارو کی من بین فرطن پما بین دا سٹو کی ودمن او دوین کی لبنن خالصن پی خالص سائغل للشاربین مزیدار ذائقہ دار دسکن کو دا پارا ومن ثمرات النخیل والعناب و میغود کجرو دانگرنا تتخذون منو سکرن تاسو نسی جوڑوی داغین دنشی سجن شراب وقتا حلت کی ورزقا حسنا و خیست رزق ان فی ذالک الآیتا لقوم یعقلون یقینا پدیس دن کی خامقان خدا دا خلق دا پارا چاگی عقل لری اغا قوم دا پارا چا عقل لری ووحا ربک الى النحل
او منگ القاء اکڑا او القاء کربستا پزرکی واچولستا رب الى النحل مچیتا ان اتخذی من الجبال بیوتا چت نسا دا غرن کورنا ومن الشجر فانکی ومما باغسکی یارشون چه دا انسانان یہ چتن جوڑوی ثم کلی بیات تخرا من کل ثمراتی دار قسم می وجاتنا فسلکی سبل ربک دلولا پس دزا پلار دربستا باندی پاسانا یخرج من بطونها راؤزی من بطونها دا گیڑو دا دی مچونا شراب شہد مختلف الوانه مختلف رنگنو والا فیه شفاء للناس پدے کی شفاء دا انسانانو ان فی ذالک الآیت لقوم یتفکرون یقینا پدے کی خام خان خدای قوم دا پارا چغی سوچو فکر کی اللہ دا یوال دلیل واللہ خلقکم واللہ پاک تاسو پیدا کری ثم یتوفاکم بیاب اللہ پاک وفات کی تاسو ومنکم او باجستاسو من غسوکتی یرد الى ارض للعمر چه واپس کولی شی کمزور بیکار عمر تا لکی لا یعلم انجام دا چی دی نپیگی بعد علم شیعہ پس دا بوہ نپہی سیز باندی ان اللہ علیم قدیر بشک اللہ پاک ذات علم والا و قدرت والا ذات تی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ